السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو عزتمندو اوریدونکو یو وار بیا د محترم برګ صاحب د خوږو ترخو یادونو د سلسلې تودې سړې چې کومې دي هغې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو. زیم ستاسو کوربه حاجي اسلم او ما سره په کیمره باندې ملګری دی حاجي ګوهر علي. نو مونږ چې څومره سلسلې ورکړي دي تاسو خوښې کړي دي، په دې مونږ خوشحاله یو چې مونږ یو کار کوو، یو کوشش کوو، هغه تاسو خوښوئ. ساسو ډیر ښایسته ښکلي کمنټس راځي. نن یو وار بیا تاسو لپاره د محترم برګ صاحب په یاداشتونو باندې مشتمل دغه سلسله وړاندې کوو. تودې سړې نو راځي چې ورشو برګ صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. زما ټولو ګرانو مینهوالو پښتنو ته ډیر ډیر سلامونه د زړه د اخلاصه، چې مونږ اوري مونږ ته غوږ دي یا مونږ ته څه د قدر په سترګه ګوري، نو الله تعالی دې ولا د دې اجر ورکړي. مونږ به چې څه دال ساګ وي نو هغه به ورته په خدمت کې پیش کوو. د بڼو په زندګۍ کې زه نن د یو کرکټر ذکر کوم، یو کردار. مجذوب صاحب چېرته نه پیدا کړی و، نیم پاگل، نیم نه بلکې پوره پاگل و. قریشی صاحب، قریشی صاحب، عبدالحسن قریشی، عبدالحسن. او هغه به مونږ به ورته ابوالحسن وی وی نه عبدالحسن. ښه، بیا خیره کې بې سابقه قریشی وسره. ښه، هلکه قریشی صاحب سابقه قریشی. ښه، نو مونږ ورته چې دا سابقه وی زه قریشی یم، خو چې زه خبر شوم چې ابو جهل هم قریشی و، نو زه سابقه قریشی. خو قریشی زه نه غوا کولو. ښه، هغه ښه برابر پاگل و او دو دماغي فوج کې څه نوکري هم کړي وه، دنیا کې ګرځېدلی مو. او نو دا مصر او عرب وغیره ټول شهود او متهود خبرې به یې کولې، شاسود او مسعود. نو هغه دماغو کې چې فرق راغو، نو هغه اولنی دا دغه وکړو چې کور ته یې اور ورته کړ، خپل کور ته، بل کور ته. نو په هغې کې ښځه او بال به سوځلي وو. وای هغه به هم هغه وی چې ابراهیم علیه السلام نه قرباني نیمګړی پاتې و، هغه ما پوره وجلی و او مړ وو. په هغې کې بیا کېت شو، بیا پاگلخانه کې و ډېره موده وه چې سپینګیری شو. نو بیا د پاگلخانې دا ډېره وړاندنۍ خبره. نو هغه راغو، نو دماغي تور خو دغه و او شکار روزګار یې نه و. نو خدای پاک مجذوب صاحب سره انډی شو. نو مجذوب صاحب ډېر دلچسپ سړی و، بس هغه به ورسره مازدیګر کې روان شو. داسې چوڼی او اخوا یو کپنی باغ و، روز ګارډن و، د ګلابو پاغ و. نو په هغې به راته ویدل مجذوب صاحب به صرف چپ و او ده به خبرې ورته کولې. هغه به اورېدلی و، ده به ورته خبرې کولې. نو دغه خپل پاگل پن که نه، نو روان به. نو هغه کې د شعری شوق را پیدا شو، دې حده پورې شو چې مردانه پورې به هم راتلو مشاعرو له ډېر اسمل خان ته، که څوک به نه وو یوازې به راتلو. خو بس او شعرونه هم ساجبه و، نه د اردو څه دغه پکې و چې په اردو کې ووې که په دغه کې ووې. د چا شعر به یې راویستو، لکه اوس چې علامه اقبال، خودی کو کر بلند اتنا کہ هر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. دو پکے یو ٹکے اخیر کے خدا نہ خواستہ بھی پکے لگو لو یا انشاءاللہ بھی پکے لگو لو. نو چا دتا بو تو چا تک دا خود ایک بار اگے کہ انشاءاللہ شتا. خیر نو دے چکم و نو سجبا کریکٹر. نو مون بچ مشاعرہ و نو خدے نہ بدک چ اغه د نمبر منبر انتظار هم نه کولی. څنګه به هغه راغو، نو بس مایک ته به ودرېدو او بیا به مایک ته هسې ودرېدو، شعر به هم دغه ځینه روان کړو چې څه به یې ویل غوښتل که نه. نو یو شېبه به هلته وي، نو بیا به چې شعرونه وي که نه، نو داسې خلک به چې ناستل و هیله به ورتلو تا دغه باقاعده هغې ته مې. نو یو ځل په ټاون هال کې مشاعره و د ملګرو، د هغه وخت یو ډپټي کمشنر و کپټن عبدالرحمن. نو هغه صدر بشر میلمه و، بشر میلمه یا صدر یا هر څه چې و. نو قریشي صاحب راغو. نو قریشي صاحب له خو مظاهره، خو بیا ما ډي سي ته غوږ کې ووی چې دا سړی
دغه بریک مریک د نشته ده نو چې سوې خیر ده به چودري نه د دې ته ذات ګور میرا مزاج لڑک پن سے عاشقانا معشوقانا تا ها ده وته شل د لغل نه دیم ورو ده وتی تیرا مزاج ها لڑک پن سے معشوقانا عاشقانا ها وسره غریب شووی ورته لګره لا داغه پکې تبدیلی کړی و هغه سره اذان سره عاشقان لګوډه هغه سره معشوقان لکه دا د بل چا شعر ده پکې دا غانه ده خدا غانه ده دا ډیره مشهور غانه ده میرا مزاج لړک پر سے عاشقان ها معشوقان خو نشته پکې او دا پکې معشوقان هغه ته معشوقان او نو هغه دغه یو سره و نو هغه چې داغه یو تربورو نو داغه غور اور پرداخت او داغه مغه بای تربور کول روټه موټه وغیرہ وغیرہ داغه مؤمن نامه خو نو مؤمن سره ډیره سخته اورانه و هلکه هغه داغه کول خو بده ده وسره اورانه و نو د چرته بچا د مؤمن نو موشتو نو دیو په کندلو شو خو او د علامه اقبال د علامه اقبال خو ډیر مؤمن مؤمن کوي کنه اها نو دا غيو لګه دي چې هر لحظه هي مؤمن کې نه شان نه آن نو وته وي چې ته خو به خود وای کنه دا خو میړه دی کنه نور دی حالت مؤمن دی میړه دی او بیا به مونږ چې مؤمن ان هم سره دی مومو نه جوړ دی مؤمن دا نو دا غاغه ډیر د یو دلچسپ شخصیت نو یو ځل د مجذوب شه نه خفه شو خو څه خبره ته خفه شو خو زه سره یو کنه اها نو مونږ بولاړو ما د کورې شي سم دا ولي یار ته نه بس وینې بل مونږ سي ولي وی شي دی ها ای شي دی ها څنګه زهيره و سم د مسلمان دې دغه نه یې زهيره مې نو څو وی په پوزه کې وشتاندی په پوزه کې وشتاندی دې په پوزه کې وشتاندی نو هغه یې ته یې کړو بیا په راته کوه په نو دا سي نورم ګریکټر په بنو کې شته دې هغه به ته بیانوم په دې بنو کې د فنکاران بدی طرف تم را شو هغه وخت کم فنکاران چو لکه دم ساز یا مونږه نمغو وخت خو شراب ګن استاد ها وو خو فنکارو شاګردانی مو او ژوندې و تر ډیره اوس بیا په خبر ریډیو کې ها موسیقارو او د دینه وړاندې به خلکو کې شي کولې مونږ لیدلې نو یو پیر غلام ها یو پیر غلام ها میر غلام او پیر غلام ها پیر غلام او نو هغه او نور یو سیندوان مو سره مې لسیان ها دا غیر نمونه مانه اردی یو سوکرام سوکرامو ها په بنو کې بو ها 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 په وخت کې او نو هغه به وزیر چندو دا په بډا بیره دا په بنو کې خو دا پیغر غلام دغه د مې لستوبو ډیر لوی درزو ډیر سندرې مشهور وي بلکې یو کچا غون تر روایت ما دالي دلو او ردلو دله تا منګشکر پلار چې کومه هری دیانته دا اون په دغه علاقه پبنو کیو پبنو کیو او دغه پیر غلام سره مجلسم کړي وو دا په نیم چې دکړه تکړي وو یا سه اسو خو دغه پیر غلام سره پاتیشو بیا دغه نه انډیا ته لاړو دغه شورا غش نو هغه بنیادی تورم دغه لته چته یا بنو کی یا لکای کی یا ډی خان کی دلته چته اوسېدو ها او د پیر غلام او د میر غلام مونږ سره په دې ککوړو کې یو څو سندرښت ها او خدا دې چې صرف باجای غولې دا او دا بوید په خپل غولا او هغه ټول دا خو دا روایت ده شرف ګن استاد په خپل غولې دا هم دی ها دی اخره کې خو بیا د الفراز د فلم نه جوړ مشهور شو ها د الفراز نیازی ها چې ته مې اومین دلی ټول جهان مې نو دغه نور بیا رستو په کې پیدا شي وي خو خو فن دې بنو لالا یو نسیم اختر یو خزوا ریډیو کې سندرې دا غي زما په خیال ټي ټي وی ته عمر غړي وایته دا کې ها
چې ټي وی شروع شو نو اره لما په خیال لاغې نه کلی خدا بلنو ښه نو جانان مې تللی دی او ما لیدلی دی او د لمنه کې کرکړې زګوینه ښه نه دا دا زګوینه دی زګوینه زګوینه څه مطلب دی راټولوینه که نه خوري نه نه ټولول دی ټولول دی ښه زګول یعنې راغونډول زګ ته اشاره ده ښه او زیګ ببر سیستم وایي نو چې داسې لاس باندې څه شی راغونډی دی ته زګول وایي او مونږ وی جوړ دا وایي چې زبوینه یعنې خوري نه نه زګوینه ښه زګوینه ښه نو هغه ډېر ښایسته شریفه غوندې ښه ده خو بس ډېره لږه وځلېده بیا میر افضلخان د مردان چینو ملک چې دی چینو مل او وزیر اعلی چې و او بیا هغه وکړه او نو هغه دغه د مرګ نه پس دا کیس راوتی و اخبارونو کې به راتلل او نه هغه بس بیا هم د هغه کور کې و بیا راونووته که نه ظاهر خبره ده چې بیا راونووته نو دغه نه یم پوه چې بیا هغه څه شوه هغه خو ورسره واده کړی و چې آیا د هغه کور کې متکله پاتې شوه څه بال بچم شته یا نه شته اوس ژوندی ده یا نه ده ده ښه او نو ماته پته نشته دا د هغې ښه نور دغه وخت کې په بنو کې به څوک څوک لکه مشهور لکه تاسو د شاعرانو ذکر خوږو خو دا فنکاران به واخلو غازي سیال صاحب د بنو خو شاعر و او ترنم به اول سر کې کولو خو شاعر و او د هغه موسیقۍ سره ډېره او ګلنار بیګم هم د بنو وه د بنو د مروت والا کې وه کوم چې د مروتو علاقه ده د دې خاوند دلاور و نو دا د مروتو په خپله خو دا چې پوه نه یم چې د څه وه چې دا خو مومنده وه د دې شیرګړ سره قطبګړ کلی دی هر څه چې دی خو بیا هغه دلاور چې وکړه که نه نو بیا دغلته وه بنو کې او مجلس به کولو خو به د هغې یو خصوصیت ده و چې هغې چرې کیمرې ته نه وه راغلی مونږ ته یو ځل ډېر ټي وي دپاره رشید علي دیکان ډېر کار کړی دی په دې دا د وزیرستان وم ښه دی خو دغه و که نه اسسټنټ ډایرکټر و که نه په ریډیو کې او نو دی خو ښه شاعر هم و او اوس پوه نه یم شمالي وزیرستان کې و که جنوبي وزیرستان کې و نو خو و زمونږ تر اخره پورې دغه و او بیا ډایرکټر ریکارډ ریټایر شو بیا مړم شو شوګر موګر و ډېر کار کړی دی دا ګلنار بیګم هم د هغه دریافت درڅنګ هم د هغه دریافت ښه درڅنګ هم د هغه نو نه نو هغه پېښور سړی و که نه مخلص سړی و خپل کار سره بعضې خلک خو صرف نوکرۍ له تنخواه اخیستو له راځي ښه راځه ستاسو خپل ذاتي ژوند پلو بنو کې بنو کې نور څه تاسو بیا ولیدلې مو کتل څه داسې خاص چې تاسو نه هېرېږي د بنو هغه د بنو خلک ډېر مخلصان خلک دی ما خو تا ته ویل چې د زړه او ژبې تار یو دی نو ما کې هم دا مرض اچولی دی نه په زړه کې څه پرېږدم او نه په جیب کې چې څه وینو هغه بار راولم نو هغه ډېر ښه صفا سوتره ساده دا پینتربازی دا چلاکی دغه دا پکې نشته دی نو ښه مزیدار خلک دی او که هغه دکاندار دی که زمیندار دی که شاعر دی که افسر دی که هر څه دی ټول ډېر مخلص ښه چې د بنو کیسې ډېرې وشوې انشاءالله په بله سلسله کې نورې به هم کوو شته ښه شته ښه دغه یاداشتونه به تاسو بیا چې کوم دی نو نور هم شریکوئ که نه نو بس اجازت زه هم دې کتونکو نه ډېره مهرباني د اورېدو او د اورېدونکو